أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نطول نمک کے ہمنگ ساسو دا سوشل میڈیا ڈی شکر گزار میرا مہربان تقریبا جماعت دی خلاف دی سیدا او کمپلینٹ سن وزیر اعلی صاحب تا بیا دی پی میل دیو تا منگ اپلیکیشن ور کے چہرہ میرا بانیو کے تاسو دی خلاف انکوائریو کے چ بی دا ما شومانان دی دی علاقے دی او دا دی تعلیم نہ محروم پات کی گی نو مہربانیو کے دی خلاف انکوائریو کے ودونی میں میاش تو شو چ ما دی خلاف اپلیکیشن ور کڑی ما خیال دی اوس سے کم دینو آغا صبح دن ترالو انکوائری را پار رالا نو زو بدوے ما چ دا پدے علاقہ کی سوک نمائندہ نشتا دا الیکشن نہ پار تور خلق کو جنڈے پلاس کی نیولی کا چیئرمین دی کو کونسلری دی یو کور اتل ستل سکورنو نہ کسان ولاڑی دا الیکشن نہ پار منڈ تڑے وئی خود دی ما شومان دو بو مسلرا پ سکول کی چکم دی کم مزون اسخا پراتری پدے علاقہ کی دا سے سڑی نشتا چ اگر لڑ چھو د خپل سکول معلوماتو کی او چې بای زما په سکول کې دا مسایل دي زه درې خپل وړو ته پوس کوم دا غته لسم کلی نه مونږ راغلی سره په دې وجه راغلی چې یو انسانیت ته په خپل کور کې بچی مو دي واړه مو دي سره په دغه لحاظ باندې راغلی خدا د دې ګورنمنټ چې کوم دې دا ذمہ داری ده چې دې ته میټرو لګی د اوبو سیستم ولا تول کې نور څه مسایل دي چې په دې شریف آباد کې چې په دې سکول کې څونه مسایل دي چې دا شیرپور مینا آباد یره سره بنزو کالو نه خوزه دا کسان مونږ د وچه سره بنزو کال نه دا مسله ده ټیک ده د اوبو دا مسله ده د دې میډمانو په خپلو کې ټسل دی او دا ماشومانان چې کم دی د اوبو نه محرومه پاتې کړي دي او تکلیف دی والدې له انتهایي تکلیف دی ورته روډ ورسره خوا کیری واړي بارو زی روزی سبا به ګاډي وي خد سکول کې مری نشته دا میډمانې په دې معنی سره بنزو دینه مخکې بدلې شوې تر اوسه پورې میټر نه لګېدلې دا د دې اجوکیشن محکمې دا ذمہ داری ده او کمزوری هم ده چې تر اوسه پورې میټر نه لري لګېدلې د دې وجه نه مونږ د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی ته هم دا ریکوست کوو دې زمردان ته هم وایو چې مهرباني وکړئ په دې سکول کې چې دا څونه میډمانې دي دا دواړه بایخنډ درخواست کول غواړي د دې خلاف فورن انکوایري کول پکار دي د دې سکول خلاف او دې ماشومان له سر تربیت ورکول پکار دي او خاص کر د اجوکیشن محکمې چې کوم وزیر تعلیم دی هغه ته مونږ دا ریکوست کوو چې مهرباني وکړئ په دې سکول خلاف انکوایري وکړئ او چې دا را چا په نگرانۍ کې د هغه د نوکرۍ لایق نه دي هغه د ختمېدو د رکېدو لایق دي چې نوکرۍ نه بد درخواست شي او ختم شي نو بهتره به وي لګولله نو دلته کار نشته دی هغه د هلکانو سکول دی نو هلته په هغه چت کې خبره مخکې خاوره او خاوره پرې راغورځوله که نه نو ټول داسې نظام چې کوم دی هغه ډېر زیات خراب دی او موږ دا غواړو چې دا نظام صحیح شي دا کوم چې دلته کې دا څومره استادانې دي چې دا مکمل خط بدلې شي لرې شي د دې ځای دا په ټول حرام ترخاګانې لی او دی بل الله له جواب ورکړي چې دا دی را دي د حکومت ترخاګانې دا دی عوامو د سټ نو دي کنه په دې باندې ټکسونه دي او ډیر داسې دغه دي چې هغه دی عوامو نه او هغه بیا دی په ایمه ترخاګانې ورکړي خو دی فیلی پټینه کوي دا الله نه نه یریږي رجی زمو دلته دا مساله چې د سکول کې د حکومت مساله نو تقریبا د پنځو شپږو کارونه چې کوم دی دلته د حکومت مساله راغلی او په دې سکول کې چې کوم دی زمونږ د میډمانو چې کوم دی په خپله کې داسې مسله یې نو هغه مسله هغه زور چې کوم دی د وړو نو داسې زمونږ د خپل زمونږ سره پاتې کور دی بالا په چل ځم یاره جی کله زمونږ کور نه راشي دلته نو بوړي کله د جمعات نو بوړي او ټول چې کوم دی بس دغه مسلې واړه چې کوم دی ټول دې اوبو پسې وګرځي راځي کافي تعداد ته استادان هم پکې دي د ټول اوبو واړه پوره کول یاره جی پوره کول نشو خو اگر دو سمت نمی تولم